बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑप्शन क्यों दर्ज करना? ऑप्शन के एडवांस क्यों? लैंग्वेज मोबाइल सही था एडवांस था जो एडवांस के मुंह सर को लिखी लिया हमें अवल शेयरिंग एडिटिंग ऑप्शन दे मुंह सरा व्हेन सिलेक्टिंग ऑटोमेटिकली सिलेक्ट एंटायर वर्ड जदल तरह लम यो नो स्लाइड में वागस तो देखी मैंने जर लिखल उपड़ो दोनों लिखल में उपड़ो अदल तरह लम मुंह लिखे ची अफगानिस्तान ताजमान कंप्यूटर एफ चीज लिख जर मुश्किल लिखी खस सही था सो गोल को जचिकल अफगानिस्तान इज माय कंट्री दाग तो लिखो जचिकल दा लिखल सेलेक्ट को मा खस सही तो गोर अफगानिस्तान में सिंतखाब को गोरे तो हाँ गोरे लगात खबर बसर मुकामल से लिखी क्या नहीं लिखी और तो बोला हाँ ए नहीं नमक किसी से मखिलार समाग वक्त से लिखी दस का से लिखी चिमुंग दल दब तो वही लिखी ऑटोमेटिकली सेलेक्ट एंटायर वर्ड व्हेन सेलेक्टिंग न चीजें जब लिख लेंगे कम सोता हो बोला ताना कदम मखिल नाखली इजाजा नहीं था होता यूनी ولی مخکې نه سلی کېږي دا د په دی دا د دې آپشن کارو الاو ټیکس ټو بی ډراګ اینډ ډراپ که چېرې دې آپشن باندې ما کلک کړی زه غواړم دا دا نه دی ریزن راوړم دی کونج ته سلیکټ یې کړی سې کلیک وکړه کاشې کړه راغ کړه نه دې ته ډراګ اینډ ډراپ وایي وایي که وایي چې یاره دا کار دې نه کېږي एडवांस तरह से देने क्लिक कर देगा उस चिकले सेलेक्ट किया ताकि क्लिक भी नहीं की गए वे तो खत्म ही की चिकले की सिलेक्शन लमें जैसे ऑटोमेटिकली स्विच कीबोर्ड टू मैच लैंग्वेज ऑफ सराउंडिंग टेक्स्ट दल दमा इंग्लिश ही लिखो दल दस राज्य में फारसी लिखो द अफगानिस्तान दे अफगानिस्तान दे अफगानिस्तान द ज़मरियानो खोर दे ज़मराय किधर तो हाँ चीज़ है ना ज़मरियान सही ज़मराय अब संग हाँ शक्ल बता दे बोलो बता ज़मा उस जमा जब अच्छी है ना इंग्लिश ही था तो कंप्यूटर कर अच्छी थी फारसी बने क्लिक कमा निकल को मुगो रखा चेंज की गिना करना चला रहा मदद था अच्छे रिदा ऑप्शन मुंगे क्लिक कर रही माँ कुछ बच्चे चेंज करें ना कुछ कला दी बने क्लिक कमा लिकल उबाखे ना फाइल जीरो सेव को हम दम क्लोज को मिस द खलास हो मुझे दल से लिकल को हम दल तक लिकल को हम अच्छी की इंग्लिश की करना और कदल तक लिकल लिकल को خپل اٹومیٹک ور ما چینج کړی نه دژبا خپل چینج کی دا ځکه چې دلته ما ورته وویل چې مال وروره هر وخت چې ځکه لیو چې سلایډ کې لیکل کوم چې فارسی خپل اٹومیٹک ژبه فارسی ته واړه ته په انګلیسي کې ایډیټینګ کوم انګلیسي ته واړه کله نه کلک لري کې بلا کار زیاتره وخت چې کله موږ یو آپشن کلک کوو هغه نه اپلای کی پروګرام به کلوز کړي بیا به خلاص کړي بیا کار صحیح شو داد پدے دن اللہ نے گوری لکھ لی دی میکسیم نمبر آف انڈو دانڈو چھ منک لکھو در سو پوری کار کی زبتن دادی ماں تو دو پوری کار کی اوکی منک لکھ دل ترا ہون با ختم واقع سن بورڈ میں کھو دل ترا واقع سر رنگ میں اتوار کھو دام میں ڈیلیٹ کھو زبورا دام چھے کھو ڈیلیٹ میں کھو اس کلیز انڈو کلکھو یاد آف انڈو دو دفعی دری دفعی ترین ازیا
سوده في مدل قول يو دوا يو ولا معكم قولك نتر اغلم ديك مول لك قول قول زر اغلم يو دفندو دوا دفي دري دفي نور ايو دفا خلي نور كار نكاي قولك وش خبر مني دال بودي نو كشي دا تزيات اول غاري تو ته شعر دادي مت د خپل غشوې ده دا درې کوم زورته اش درې شوې کنه ده شوې نارمل درې زما په خیال باندې دوه نه زه کال ته درې کار کوله ها نو ستو ته ورس کوم بل سلایډ مو واغس ته کنټرول شفټ ایم مو واغس ته بل دلاړ ما دې کوم دالې کل بولډ کړو دا زم واغس ته دام ایتالیک کو دا زم واغس ته دام انډرلاین کو او دې کوم دې کل کړو نو ستو ګره انډو یو دفعه دیو تلاڑم دو دفعه دیو تلاڑم دری دفعه نور کار نه کوي مینیمم باید دری وسی صحیح ده دا دې دې کارو نارمل سوی ده شلی ولی لیکلی ګورخه یوز مارکیټ ان پیسټ دلته راغلم دا لغت مې کاپی کړه اوس نه سي افغانستان کاپی کوم او دلته غواړم دا پیسټ کوم پیسټ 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 مې سي ګورل لکه مسافر توقع کنه ورته کچر ته غواړ دا مسافه مسافه شیرا نشي ختم شو مسافه بل شو آپشن بٹن وین کنٹینٹ از پیسٹ کله چې اوس موږ پیسټ کوو هغه سره آپشن بٹن راځي دلته راغلم کنټرول یو کلیک کړه دا ګوري دا آپشن بٹن دا نه غواړم ته زه دوم شیرا دا دادی نہیں اس کو رمان تا نکل جب ہم کس کو رازی چھے نرازیر سن پوچھ پہ خبر ہوں دادی مکہ دے بلی لکلی دی ایمیج سائز ان کوالیٹی دا اپشن چھے دے لکھ رسے گنگس سڑے گنگسی سڑے نگنگسی مطلب زیتر کسان در سن میں ور کرے داگے اول لکلی گورا دل دخو نارمال دا زمانگا دا فائل نوم رازی فائل نوم زمان چھری افغانستان is my country dot ptm اصلا دا بای ptx ہو سی دا ptm چھری مکرو بای ڈیفارٹ مکرو فائل کی اگر کی فارمٹ کی صرف کی گی دا پل دا نکلی discard editing صحیح دا discard editing دیتا سا مطلب دا پریزنشن کلوز کی بیخی نو یې واغسته او دلته لاړم دلته لاړم یو پکچر مې راوړم ما سره پکچر دی فرض مثال دا عکس مې راوړم دا فایل زه سیف کوم پریزنټیشن پی بی ٹی ایکس کې مې سیف کړی شو سیو ورته ویل زه راځم فایل د دې سایز څومره دی شپږ سوه پنځه اتیا کی بی زه غواړم د دې د رنګ او د شان مې در چینج را چینج کړم ترې مټلې کو فارمټ لاړم کوریکشن ته پکچر کوریکشن آپشن ته ولدا پکچر کلر تر اغلم صحیح ده دې زنم کولې شو هغه زنم کولې شو دا کلر زه اخلم څه کومه زر کومه لزر کلوز مکلک لزر شو کنه بیا راغلم دلته آپشن ته پکچر آپشن ته لاړم دا متل مال دوله سو دوله زره کا بیا ته سګی زر زر بدلی کی کنه چینج کولې مونږ نه شو او کچیر دی آپشن باندې مونږ کلک کړی ګورته داس داس پریزنټیشن مکمل کلوز کو نو پریزنٹیشن میں واقع سر اکس میں بگیرا اس تو دلتا اما آگا اکس ذرا آزم دلتا اپشن تا دیزی کی پدی مکلے گو گو اوکی سی پی راق لم دلتا پیکچر کلر اپشن تا راق لم دارتیں دو لزر تغیرات پیکی رازی زر کی دلتا راق لم مدا چکلے کی پورت زیدا نہیں جی ابل زلتا سو کتو سو اور دیر لزر میں تو واپس
بیرته ما خپل 500 منډوي دا سایز دی دا غدا کلر خو یو اندازه ده مطلب زما دا دی کم چینج چې مونږ راوړو هغه نه اکسپټ کوي پام دی ورته دا ټمپریچر دا د کلر یو واحد اندازه ګیری چې نه کلر نه چینج کوي را چینج کوي او نو خبر پوه شوي بل ګوره آپشن ته راغلم لیکلی دی چې do not compress image in the file a file ma save ko no the size sumra dai dai kana kachere de option ban zakle ko kam dal tarash ma advance ke da padi ban ka ma chere click kade usi gora kha dal tasra sam da andaze se ko ma kamo me shpak shpak navi ppi me ko ओके मैं क्लिक कर पॉइंट्स पर ओ नो दा तो माना दा देखा दा द पीपीआई पीपीआई माना पिक्सल पर इंच दे बके और डीपीआई माना डॉट पर इंच सही छ पीपीआई माना पिक्सल पर इंच पॉइंट्स ना दे और डीपीआई माना डॉट्स पर इंच नो दा मैं ओके क्लिक कर दा मैं सेव कर एज अ फाइल तो गुरु द साइज सोच वाली کم شو کنه خو کچې دې زما دې اپشن باندې کلک کړم پدې م کلک کړم اوکے کلک کړم سیف دا اکس زه ختم کوم بیا نو او اخلم او اکس راوړم د انزل ته اما اکس مې راوړم زه راځم شما د دې سایز وو دی ور سایز وو غوري سیف کړم دا سیف مې وځه کنټرول اس مې کلک کړم دل ترا لم پدی مکل کو کو پدی باندې او دغه سایز ما کم کو اوس مې اوکے کلک کو اسا فایل دم تغیرات پکې راغلي دي ناراض چې باغه د کلک کړه ډو نات کمپریس پدی معنی کمپریس کا وای ما سایز ما کم اوه اوس پدی باندې دا پدی بلکې ورته نه لاندې لیکلې دي شو دس نمبر اف ریسن ډاکومنٹ فایل ته چکل راشم دې ریسن کې دون ډاکومنټ ما ته خې دا د کشمیر سمري زور تم دغه کشمیر دی ورورا درې صحیح دا زیات خوان نه کوي آپشن تلاړم اور تم شهر دا نارمل 25 بنځو شي کنه اوس به ته زیات نشو نام پدې پدې پوښښ ان شاء الله بل ګورن لاندې لیکلي شو شارټ کټ کی ان سکرین ټیپس چې کله زه هم تلار شم یو کمانډ باندې کلک کوم دا چی شیری کنټرول شفټ ایم دل تر نن پدی مطلب کو زه چې اوس کله دی بي تلار شم بي سر نيز شم ماته وي دا بولډ دی دا چیرې بي سکار کوي خط بولډ کوي مونتا شارټ کټ کی کنټرول بي دا نو سکرین ټیپس دي تول کی کچیر توا چې دا ماته مخه دا بي چی شیری وي زیاتره وخت څه کار نه کوي دا به کلوز کوي سر نه پاور بانک خلاص کوي به خیر سره عدل ته بلار شو دا چی شي دي شارټ کټ کیو خود لم ګوري خلک دې فکر کوي چې ولا دا استاد نه پیږي دا د څه شو دا کمزوري کې دا کار خراب دی ټول کارونه څه کار نه کوي باید هغه د پاور بانک یو د کلوز کیو به خلاص کی دی نه کلیک وکړه اوس وګورئ اوسم نخی کلوز سر نه پاور بانک خلاص اوس لاړ شم صحیح شو دا غوړی پدې کلی شو ورټیکل رولر اول خو رولر نشته ویو تاسو دا خط کش راوړی جن رولر ورټیکل خط کش تا کنه رولر زه تم چیرې دا ورټیکل ماته مراوړه وای خوخه دی غواړي نه غواړي خپل کار دی صحیح شو اندې پورې بس